کلام پاک نا پس ز شکریا ادا کوم د ټول کراوډ ته تماشایانو ته چې کوم دلیر لر زین را او خاص شکریا ادا کوم د خپل اے سی سیف او د ایاز علی شیر چې کوم ڈسٹرکٹ سپورٹس چیئرمین چاغی رال دل ته خپل قیمتي ټیم ورکو او د خپل گراوند کرال ماشاء الله نو دا غیر لیے بار بار برازه داس ایمیل به انشاء الله مو بار بار آی د پاره کلیپ کې راغی انتظامیہ